مننه یو ځل بیا همزوي او ستا چې کله نه زما سره رابطه او ستا د کور خو زه د وړوکوالي نه زما په مختلفو والو او زما په یادونو او زمونږ د یو بل په ستونزو کې شریک یو، خو چې ستا د ادبي اړخ ته او ستا سیاسي اړخ ته او ستا د قام او وطن مینې ته زه ګورم نو زه خوشحالیږم. او زما د پاره چې دی نو دا د خوشحالۍ خبرې ځکه دي چې زما یو ځوان، زما یو کشر چې هغه په مسافرۍ کې هم ژوند کوي، د خپل کور د خپل معاشي ستونزو په وجه باندې، نو دغه اړخ چې دی د هغې باوجود د هغه ستړیوالي د مسافرۍ خپلې ستونزې د هغه هر څه باوجود چې کوم ادبي او سیاسي سرګرمۍ کوي د مختلفو ټولنو سره خپله ناسته پاسته کوي، نو دا زما لپاره د یو ډېره خوشحالۍ خبره ده او د مختلفو نقطه نظرو خلکو سره یې کوي. او دا ستا صلاحیت دی، دا ستا خوبي ده چې د مختلفو سیاسي خیالاتو خلک هغه زما په خیال تا ته دومره عزت دومره احترام په دې وجه درکوي چې ستا بنیادي خیالات چې دي نو هغه د قام او د وطن او د ادب مینه ده، نو دغه چې ده دا ستا یو اساسه ده. مننه. زما د الفاظ به دومره هغه وایي ډیپ کې به نو، خو دې کې به دومره ښکلا به نه لرله ځکه چې ادبي ذوق خو لرم، خو ادب سره ډېر ګران کار دی. د ککشو رومي خو چې ادب سره تعلق وي نو د هغه الفاظو استعمال لږ ګران شي، نو لازمن د الفاظو استعمال به مې دومره ښه نه وي، خو د خلوص مقام به مې لازمن ډېر ښه یو جهان.